له هیبت خان شتون شته که نه خدا مولا هیبت خان یو انسان ده او که پیرای ده او که مولا هیبت خان کی قاضی صاحب زه تا سره نه غږیږم کنه اوسې دا د زخه یو بخنه غواړم دی وازنه کنه زه وازنه کنه ته کوم یو دقه دی پاره نو وی سم کوم ته دوه په دوه غږیږو مولا هیبت خان وقاری صاحب زه په حیثیت غږیږم وروره غلیکه کومه دی وقاری صاحب زه له تاسو سره خبرې په حیثیت دی افغان باندې کوم نو بیا عکس دی ولې دی چا لګولې دا فدایي دی ولې لیکل قربان فدایي صحیح ده بالکل مخکې د مالز تاسو سره خبرې په حیثیت دی افغان باندې کوم په حیثیت دی مجاهد په یو حیثیت دی هغه باندې نه کوم خو مجاهد چاته وای اول مجاهد زه پوښتنه ته زما له تاسو سره خبرې کوم لای کوم وقاری صاحب زه هر څوک يم کور دوست یو که دښمن یو ورور که اجنبی یې ما لتانه ما دی مجاهد د تعریف پښتنه کړی دا ما تاسو ویل چې مجاهد يم سلمان دی مجاهد د تعریف پښتنه کوي نه خو زه باید پوښمه کنه وقاری صاحب تا دی ولست سلوک کړ خبره ته غوږ نیسه ولست دی در بدر خدای ته وګوره ولست دی پیغمبر ولست دی خدای تعالی په دښمنۍ باندې اخته ک د کمنټونه ګورم د تا ملګری ګورم سې دوی د طالبان د مجاهد د سر طالب او د سر مولا او د سر وجه الله بندا د ګورم اینه خو سره مجاهد ته دا مجاهد ته چاته وتی تکلیفه چې مونږ مونږ ته کنځاونو کو ته تشریک مونږ به بد نه یادو مجاهد دې تول کیږي سلکاف بری صاحب کومه خبره ته پرېږدي زه به سو خبرې وکم کنه تا ته غوږی خن ورور ته د څه غږی خو صفر راس وګږی غزغل نه استم سي مجاهد مونږ وایو دې تاسو په لار دي الله تعالی کې له کافر سره له ظالم سره دې غل په لویانو سره او دې الله تعالی په لار کې و جنگي کې دې ته مونږ مجاهد وایو آفرین نو کافر او ظالم سره خو له اصلي کوکه بس خبره ختمه شو اوس چا سره جنگيږي چې شي باندې مل اصلي کړی ده تړون دی وکړه کنه په قطر کې تړون وکړه بس خبره ختمه شو په قطر کې تړون وسه کنه د فتح مبارکي درکړه کوره د فتح مبارکي درکړه شو کنه بالکل صحیح ده مبارکي چا درکړه بس هر چا راکړه لسی سو کې مبولي مونږ ته د فتح مبارکي راغله وسله خدای دی وکړي چې امریکا راکړه خدای دې مبارکي درکړه اوس دې نه روس د افغانانو وجل څنګه دي د افغانان وجلت سره او د طالب ملګرو نه دا خبره کوي چې ګوري مخ کې تاسو باندې کولی سي امریکا ګوره تلک سپایو چې زه پوښم چې ته د ما دښمن نه ما نه وژنې بیا به زه تاته مولوی صاحب وایم زه به تاته عالم صاحب وایم ته به تاته ورور عزت او احترام ولرم چې ته د اسلام نمائندګي کوي او کته د غمی کار کړم کوي او د افغانان وجل جواز بولې بیا زمونږ د پاره ورور اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پاری صاحب ګوره ما خو تاته دا خبره وکړه لسی په افغان وجنه کې په مجاهد کې په جهاد کې په اردو وجنه کې دی چې تاسو سره خبره نه کوم د ما شخصا له تاسو سره یو دغه تنه مې د سره کولې یعنی په دې حیثیت سره چې د ما د افغانستان په دې ولس باندې زړه بدیږي ورته چې د ما خبره باندې دوه ژړه چې ته بدیږي دروغ ولې وای خو ګوره کنه زه درته هم زه هغه څوک نه یم نن دې څومره وجلې خبره نن دې څومره وجلې ما ته تاسو ول قاری صاحب مال زه ګوره ټوپونه وای کنه ټوپونه چې وای بیا وروره سړی یو ستنه شته کېدلای دی ټوپو ته پوسوي زه قاری صاحب زه تاسو وایم ټوپو زه ما ټوپو ته ما جوړ وسه زه ټوپو نو هم زه تاسو هم قاری صاحب په حیثیت دی یو په حیثیت دی یو مسلمان په حیثیت دی یو افغان برو وای کنه خانه باسو قتل یو طرف نه وای چې په افغانانو میړو خوږي ګل بل طرف نه د جهاد فتوا په ورکوي وژنه نو دا اوس کوم زړه خوږي سو په افغانانو باندې زه قاری صاحب د څه خوږي چې ټول ته در بدر راکړه ولې ما در بده وطن عشق ورکوم دی ولس عشق ورکوم ته مکتب احترام وکي دی پلچک احترام وکي خپل ملي شتمنۍ مورانه وي دشمن ته دشمن وي دوست ته دوست وي افغانستان ته د عزت پسترګ وګوري افغانستان جوړ کړي افغانستان د نړۍ سره سیال کړي افغانستان را پورته کړي دا ځوانان عاشقان دي دوی خپل پوښيوي دي دوی حق او د باطل هغه کړی دا دوی دنیا ولې دا دوی په اسلام نه خبر دي دنیا نه خبر دي اسمانونو نه خبر دي تاسو صرف او صرف وروته وایي په الرحمن سبح الله حق منی او زه د نړۍ د علماو منم زه د مکی د امام منم د مدینه د امام منم د ازهر منم د دیوبند منم د ټول علماء منم ته یوازې فضل الرحمن منی نو ته ګمراهی که دوی ګمراهیان دي او که زه ګمراهیم ها صاحب ابو ادریس صاحب زما پوښتنو جواب ته مهرباني وکړي وای قاری صاحب تاسو زما پوښتنه مې نه کړی هغه ته جواب ورکړه زه به قاری صاحب ته داسې وایم سی دا لایف زه د تاسو لایف ته په کوم خاطر باندې راغلم او ولې راغلم او وجه سواله دا پوښتنه ته نه مانه دي کړی دا پوښتنه ته نه مانه دي کړی زما دا جواب راکړه چې ملایبت خان
انسان دا کپیرای دا یو بوت دا تصور دا او کریشتا یو یو څوک دا تالی دلای دا یا د کله مثلا کوم د یو پټ د یو پټ مخ پس اختراع کیږي چې نه نه پیژنې نه لیدلی نه راخاره کیږي حتی کچه ته مشران وګوري بیا هم کفایت کوي چې مشران دې نه لیدلی. وقاری صاحب زه تاسو سره د طالبانو د ملا هیبت خان په دې حساب کې نیم غږېدلې زوایم چې تاسو په لایف باندې باید خدای باندې دروغونه تپي پر رسول الله باندې دروغونه تپي او ولس له حق لري کنه سرمایه جوړه کړې بزنس پہ باندې کوي مونږ د قرآن تابعدار او د الله پاک بندگان او د پیغمبر امتان یو آیاتونه چې مشرکینو په شان کې نازل شوي په مسلمانانو باندې هغه ټول تاسو نه اطلاقوي ودی الله بنده خو ته خلی غوګونې سزه تا تاسو وایم ته مال د پښتنه وکې سزه په الله باندې دروغ ولې تړم خو زه په یم چې ته په الله دروغ ولې تړې زه په یم ضرور نه ته پښتنه وکې وخت ځای کیږي نه نه زه تا وایم چې ته په الله دروغ نه لای چې ما په لایف کې ټوپونه وایې ته ټوپونه اجازه نشته دا دلته محض وروره نظامی لغه چې وروره یس نو جواب ورکړي حق او باطل دلته باطل وروره مقابله را پینځه دکې ما دیونه پښتنه کړې چې افغان وژنه په کومه سرګه تاسو افغان وژنه ته ګوري بس دا وروره مونږ ته خبرې کوي باندې اوس ځوانان پوښوي یو ادمر سه په 2 لک بل لایو وکا په ما 2 لک ته ټاپي ولا یو ځوانینو سره مني ځوانان پېږي ته زما د بهر مشته د ټورو ځوانانو توهین تاسو له خوانه روان ده هر ځوان یو قدر ده هر ځوان قهرمان ده په بهر هیواد کې شپاره ساته کار کوي ټول پیسې مور پلار خويندې ورونو ته لیږي درې سلو کې کورونه آرام کړی تاسو توهین کوي ولرګه کته پدی وای چې ورو تاسو خدای او رسول اوس پدی به کوپر ټاپی په مونږ لګي پدی وز ونه نغلي غټ ټوپی ټاپی ټول ایکسپایر شوی هیواد مال صاحب کوم تاسو ټاپو نه ډارې دلې مونږ شیطان خانو ته شیطان خاني نه ویلې کوم دې ټاپو نه ډارې دلې نو مونږ دې ایسای مولایانو ته ورو مونږ مفتی صاحب سرجی مفتی صاحب انداز څه دکاري څه خبره کوڅه کوا زه تاسو ته دا چې مولا هیبت خان شتون لري کنه لري جواب راکا بو ادریسا قاری صاحب زتا ته دومره غټه خبره کوم دی الله باندې ست په الله باندې دروغ تړي او تل مال لدی پښتنه نه کوي په الله باندې ولی دروغ تړم پیغام چې تاسو هغه آیاتونه چې د مشرکین په حق نه ځي په مسلمانانو باندې تاسو ورور دی هغه دلیل وای په مسلمانانو باندې هغه ورور اطلاق وای زه په دې پیغام تاسو په الله دروغ ویلی مو خو تاسو خو تاسو خوارج وای هغه پیغام دا قاری صاحب دی دا چې ملایبت خان شتون لري کنه لري موږ په دې جواب ورکړي چې سړی نه ټوپونه وای د دې ولس په مخ کې کاری صاحب ولی ځان دسی دسی کوي ته خو زه درته وایم چې زه به تاسو ګورم غلطه پوښتنه نه ده تاسو پوښتنه شوی چې د ملا هیبت الله خان هواد مل صاحب ته تر قاری صاحب پر دې ولی زو ځند ولم ولی دې قطه کړم له لایف نه او را په ما ته نه ګوري زه تاسو وایم ما ته نه پوښتنه کړي ته ما ته افغان وژنه څنګه ارزي په علمن نادالی کې طالبان واشت څنګه چې پنځه کلن ماشوم نه سر غوس کو په خوش کې پنځه یا کسان شهیدان فوټبال میدان کې دا څنګه ارزه ما خو تا نه دا پته نه لري جواب نه راکې هیواد مر ته مسلمان یې کړی ورته دا ثابت کړي زه یو مسلمان سره غیم که کافر سره الحمدلله ته مسلمان یې بشکه څه مسلمان یې کلمه وایمه په کلمه مسلمان شه بس او اسلام تعریف من قال لا اله الا من قال لا اله الا الله دخل الجنه اخو حديث شريف ده دخل الجنه اسلام تعريف اسلام تعريفك ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت فدي طول باندي دي مغيقين دولي افرين مسلماني سيده بالكل مسلماني مسلماني انسان وجل ده انسان وجل ده مسلمان نخيم ده انسان وجل دي انسان وجل و بدون دي حقنا ورسی دی کنه آفرین یعنی سبب دی انسان وجنی سبب دی انسان وجنی بدون دی حق نه دین رستو وای تشریح ته نور اخو دی خبرو را ځان مخلص بدون دی حق نه انسان وجنه نه روا ده ورسی دی خوشاله سی آفرین سیدا سیدا او انسان باندې ک چیرته دی وجنی حق جوړ سی سبب دی انسان وجنی کفر ده دی کفر فلوی ده ورسی دی پوس او نو هر هغه انسان کچته دا ایتار خبره د سیوی خیبی طالبان کافران دي څنګه په یحیی خیل کو سلو ربیع نفر په فوټبال ټورنمنت وژل دا څنګه و زه به درته مې سدا زیاتای ده ورسیدی دا کار کچا کړی وحشت کنه دا وحشت به مرتوه منور ورسیدی طالبان دا په غاړه او منل نو طالبان وحشت کړی کنه دا کړی طالبان دی وحشت کړی کاری سب ورسیدی ودره کو کړی نه کړی دا وی من طالبان دا وحشت کړی دا طالبان دا وحشت دی طالبان زه تاسو اوس د اقرار کوم چې طالبان وحشیان دي ها وحشیان دي کنه وحشیان دي افرین وحشیان دي نو دي وحشیان مخه
ته وسکه دی واشان په مقابل کې بزتا ته مې دا واشان په جای باندې پریږدو زی به تا ته مې ست ته او کنه نور وحشت کوي کنه ګوره دته ګوره غلطه وکړه ګوره دومره خره نه دومره کوم مسلمان شوی وي خو صحیح ګوره ډیر مسلمانۍ ته برابر شولې مونږ به متا په مسلمانۍ شاهدی ورکړې وای امید ده چې خدای پاک قبول کړې وای اوس ته واشان په خپل جای پریږدي چې نور وحشت وکړي قاری صاحب طالبان ظلم کوي زیاتای کوي سه هر شای کوي طالب په جای باندې پریږد ګوره ته دي طالب نه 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 ګوره اي تعبرونا بالمعروف وتنهون عن المنكر دي چاوزي پدا مبارزه دي لكم طالب سره ده زه نه زه تا ته وایم چې استاد ظلم وحشت ارت زای په زای خوشی کوي ولی وقاری صاحب ته ولې دا خبر مخکې نه بیاي پیغمبر صلی الله علیه وسلم من را منکم منکرا سمعنا باغن روس چیرې ته ماته دا بیا وای دا حدیث من را منکم منکرا من راى من قارسا من راى منكم منكرا وايه من زويم من بس من ما لا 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 من وايم دي صرف دي قيدي خلاف تكنه دا خو غور آلات دي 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 پارس مونږ تاسو د نبی علي سلام احاديث او قران په باندې سم ټوپونه باندې وه لا اړلې وته لوس په دې شيانو باندې ولس نور نه غولېږي من سيد غورا زويم چې من بیا له غدرې سيد راى منكم مخکې نه وي درې دلی بخنه غواړم ودرګ من یا نه درېږم زه من را یا من را من را منکم منکرا څه معنا د تا د لایف سیز ګورم قاری صاحب دسی وړو وړو خبرو باندې نیوکه کوي او بیا په هغو خبرو باندې وړو ته ماشوم راځي وای زه د شلو کالو يم دوه کال کېږي جهاد کوم او په صلحاو کسامي وژل دي نو ما ورته خیته جهاد تعریف کړ نه پيږي فرض تعریف کړ نه پيږي واجب تعریف کړ نه پيږي وای واجب او فرض کې څه فرق ده وای واجب د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې ته وي او فرض د خدای حکم ته وای نو دسې ماشوم ته ټوپک ته پلاس ورکړي ته ظلم بربریت دا کار کوي ته جزئي وادي او معمولي شیخ کاریږي زه په جزئی کې زکه تاسو سره خلم چې ولسته خیم چې ای ولسا دا خلک په سنجان پیږي او خبره د انسان دی وجلو کوي خبره د اعتدال او د اسلام کوي ګوره زه چې په سنجاد سره خلم ماته دا خو نه راکې چې وروره د دلته خلکو ته دا وخیم چې شي دا وخت غټ مولوی دی راغی اوس یو وشل کلانم دوه کال کې جهاد میکړي په صلحا او مرتدین می وای وجلې دي خو چورتای خای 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 سنجا سنت د واجب نه پیږي دا تاسو جوړی کاری غواړی خارې سوالې او زه وایم چې وروره دلته ځوانان غولول شوی دي د طالبانو لخوا طالبان ظلم کوي په ځای دې چې هغه تاول دا وخی چې جهاد فرض ده کنه دا شرایط ورته وای څه شو بیا لاړ کنه خو دا ابو ادریس شو ابو ادریس تا بیا چرغه دارا پورته کله کې واد مرسه ګوري دا خلک اوس ګوره وای کنه چې تاسو ولې په جزئی مسایلو غږیږي ولسم تباو برباد کو وروره دلته وروره لږ مخکې دی بحث را واخست دا د هغه د کندوز د مدرسې دا خو دا مدرسې دا د کندوز مدرسه دا مسایل سره پرې ده وروره دا ولسته ما د خلکو تور او نجس او مردار شخص نن د ما د پښتنو له برکته شاور طالبان ناس سنتونو فرضونه زده کوي بالکل وروره نه یو د برسر وروره زده کوي چې استنجا سشته وي زه ولسته دا خیم چې ولسته جهاد اخو ډیر لری خبره ده د دې خلکو استنجان ده د استنجا د دې خلکو په اوداسه کې څو سنت دي د اوداسه سنت نه ده دا خلک په تاسو باندې دا به تاسو اسلام راوړي په دې وطن کې په پلکون خلک په شهادت ورسته ول خو خپل اوداس نه ده وخت چې یو چا استنجا نه ځي چې استنجا واجب ده کو که سنت ده په کوم صورت کې سنت ده په کوم صورت کې واجب ده او دای راضی ستاره وژلو کې تور کې تاسو ته تبعی بربادي کړی تاسو جهنميان یا تاسو خوارجی یا تاسو ته وای کلاب النار تاسو کلاب النار یاست که دا شایان منی نو راځي توبه وباسي او الله دین ته بیا